औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि सुबह खैर। दिस इज़ मी मिफ्ताहुद्दीन, स्टूडेंट ऑफ BSN 6 सेमेस्टर एट KMUH South. नन छिरे जमंग टॉपिक पे अप्लाइड न्यूट्रिशन की न्यूट्रिशनल रिस्क फैक्टर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। नन मंग हागा रिस्क फैक्टर डिस्कस को कम ची प्रेगनेंसी की छिरे आगा मतलब रिस्क की प्रेगनेंसी लपारा सही दा नो आगा न्यूट्रिशनल फैक्टर्स छिरे आगा मंगा डिस्कस को नन नो राजू खपल टॉपिक ला टाइम न वेस्ट को नो ټولنه اولنۍ خبره پدې کې زموږ سره سره چې نیوټریشنل ریسک فیکټر وایي څه ته او په پریګننسي کې بیا دا څه ته وایي. نیوټریشنل ریسک فیکټر ډیورینګ د پریګننسي ار کنډیشن or the behaviors that can negatively affect the health of the mother and the developing fetus upon due to the inadequate or excessive nutrient intake or the physiological complication that interfere with proper nutrition. نیوټریشنل ریسک فیکټر چې دی زموږ سره په پریګننسي کې د هر هغه کنډیشن دی یا هر هغه بیهیویر دی چې هغه د مدر په هیلث باندې یا د پیټس په هیلث باندې د مدر په هیلث باندې یا د پیټس په هیلث باندې یو نیگیټیو افیکټ چې هغه ورځي. صحیح ده. په دې کې زموږ سره داسې راتلی شي چې موږ یو خوراک چې دی هغه موږ په کم اماونټ کې واخلو یا یو خوراک چې دی هغه موږ په زیات اماونټ کې واخلو. دواړه چې دی دا زموږ فیزیولوژیکل کمپلیکیشن چې دی هغه په موږ کې راوستی شي چې کله زموږ پراپر نیوټریشن چې دی هغه نه وي. صحیح ده. نو دا زموږ پراپر نیوټریشن چې دی هغه افیکټ کوي. ټیک ده. دغه شان دی پای کې ټول نه اولنی فیکټر چې دی هغه انډیکیټ انرژي انټیک دی. اوس زموږ باډي له چې څومره انرژي پکار او موږ هغه انرژي انټیک منګه نه کوو نو دغه ته منګه وایو inadequate energy intake. insufficient calorie intake lead to the maternal undernutrition. که چېرته یو مدر ده او هغه کم کیلری انټیک چې کوي دا د هغې دپاره د نیډز ډیمانډ نه پوره کوي نو دغه کیس ته موږ وایو میټرنل انډر نیوټریشن. ټیک ده. لو پریګننسي BMI او کم پریګننسي چې کم کېږي کم پیټس چې د هغه BMI باډي ماس انډیکس چې دی هغه به صحیح هغه به لو وي کم وي. نارمل خبره خو ما تاسو ته کړې وه که نه. نارمل زموږ سره پریویس لیکچر کې موږ ویلی چې نارمل زموږ سره د 18.5 نه واخله د 24.9 پورې دا مثلا نارمل BMI ده نو دا به چې ده بیا به لو وي د 18.5 نه. and intrauterine growth restriction او کم چې زموږ سره growth restriction راځي مطلب په پلیسنټا چې دا هغې ته پراپر نیوټریشن نه میلاویږي انرژي انټیک نشته نو بیا به پیټس ته چې د څیزونه نه میلاویږي نو دغې ته موږ intrauterine growth restriction وایي. دغه growth چې دی هغه فردر ریسټرکټ کېږي نه به کېږي. بل result in the low birth weight د دې ریزلټ په صحیح چې کله انرژي انټیک مطلب انډیکیټي نو لو برث ویټ پي فری میچور ډیلیوري وي مطلب کم ډیلیوري چې کېږي د فیټس نو دغه به زموږ سره فری میچوري. صحیح ده. اینډ پور لیکټیشن پرفارمنس او کم چې ماشوم له بیا پی ورکوي نو هغه به زموږ سره پوري. صحیح ده. هغه به پوره نه وي. دغه شان دی زموږ سره دویم نمبر فیکټر ریسک فیکټر کې دی زما سره پروټین ډیفیشنسي. پروټین ډیفیشنسي کې زموږ سره مین خبره څه ده پروټین از نیډډ فار د فیټل ټیشو گروث. د مدر د ټیشو گروث لپاره د پلیسنټا په مدر کې پلیسنټا یې که نه نو د پلیسنټا د ټیشو گروث لپاره او د پیټس د ټیشو گروث لپاره زموږ سره پروټین پکار دی او چې کله پروټین نه لو انټیک نو لو انټیک کین کاز د پیټل گروث ریټارډیشن بیا د ماشوم هغه گروث چې دی هغه ریټارډ شي ودرېږي. صحیح ده. اینډ لو برث ویټ پي اینډ میټرنل مسل لاز او که چېرته موږ وایو چې زموږ سره د پیټس دغه پوری مطلب د هغه ویټ هر څه پوره دي خو هلته د میټرنل مسل لاس چې دی هغه کېږي د مور چې کم مسلز دي که نه هغه څه کېږي لاس کېږي د ټایم سره. صحیح ده. او په دې کې بله خبره دا ده چې دا د میټرنل بلډ والیوم د میټرنل بلډ والیوم ایکسپینشن لپاره چې دی هم پروټین ډېر اهم کردار ادا کوي. صحیح ده چې دا پوینټ نه ته یادي. نیکسٹ مایکرو نیوټرین ډیفیشنسي. اوس زموږ سره دا خو موږ په هر لیکچر کې وایو چې مایکرو نیوټرین ډیفیشنسي زموږ سره کم دي. صحیح ده. نو مایکرو نیوټرین ډیفیشنسي زموږ سره آیرن چې کله کم شي نو میټرنل انیمیا فیټیګ پری میچور برث اینډ لو برث ویټ چې دی دا به زموږ سره راځي او سورسز د دې زموږ سره دا موږ الریډي ویلي دي. صحیح ده. دوباره د دې ویلو ته ضرورت په آی تھنک نه. ها سورسز چې دی لین میټ دی لیګیومز دی لیفي گرین آیرن پولیټ سپلیمنټس ایټسټرا دا پکې ټول راځي. نیکسٹ دی زموږ سره پولیټ زموږ سره نیورل ټیوب ډیفیکټ ان د فیټس انیمیا ان مدر دا هغه شته زړې خبرې دي دا چې تاسو ته هغه شته سلایډز باندې تاسو پوه شوي نو په دې به پوهېږئ. بل کیلشیم نو کیلشیم زموږ سره ریسک فار د ریسک آف د میټرنل هایپرټنشن پریکلمسیا بون ډیمینرلایزیشن
نو کله چې زموږ سره د دې ډیفیشنسي افیکټ راشي نو هغه زموږ سره میټرنل هایپرټنشن به راځي، پری اکلیمسیا به راځي او بون ډیمینرالایزیشن به راځي او د دې سورسز زموږ سره ډیری پروډکټس، فورټیفاید فود ایټسټرا، وټامین ډي دی نو دا زموږ سره په بون ډیولپمنټ کې هیلپ کوي او دغه شانتي په ریکټس ان انفنټ کله چې د دې زموږ سره ډیفیشنسي راشي نو بیا په ماشومانو کې ریکټ سي، پری اکلیمسیا ریسک کومي، پری اکلیمسیا مته ستویل وګڼل دلته دوباره ویم کله چې د پریګننسي په دوران کې د مور چې دی د مدر چې دی د هغه بی پی های کیږي، بلډ پرشر چې هغه سیوا کیږي دغه ته موږ پری اکلیمسیا وایو. صحیح ده. سن ایکسپوجر اینڈ فورټیفاید ملک ایگز ایٹسټرا. صحیح ده. بل زنک نو امپیئر د ایمیون فنکشن اینڈ پرولانگ لیبر. دس ام سی کیوز راتلی شي چې تاسو سره prolonged labor is the deficiency effect of which of the following micronutrient. MCQs point of view سره تاسو دا زنک چې هغه تاسو چې په ذهن کې پروت دی. صحیح ده. زنک دې کې دا MCQs دی چې prolonged labor is the deficiency effect of which of the following micronutrient. صحیح ده. نو هغه زموږ سره دی زنک. ټیک شو. نیکسټ زموږ سره ایوډین. نو ایوډین زموږ سره چې کله ډیفیشنسي راشي نو په ماشومانو کې کرټینیزم وایي بچی کا مطلب د ماشوم چې وشي کنه بدصورت ای مطلب دغه بلشانی مخی بلشانی خپل لاسونه بلشانی. صحیح ده. بدصورت بچی کا پیدا ہونا کرټینیزم دغه یو کنډیشن دی په دې کې زموږ سره ایوډین ډیفیشنسي، ډیولپمنټل ډیلی ان د پیټس او پیټس چې پای کې ډیولپمنټل ډیلی راځي مطلب اکثر د ټایم نه وروسته پیدا کیږي. فار ایگزامپل نارمل ټایم زموږ سره څو دی 9 منث دی کنه 9 منث کې دا د 9 منث نه سیوا ټایم واخلي 10 منث واخلي ایټسټرا. صحیح ده. دا زموږ سره د دې ډیفیشنسي افیکټ دی. بل زموږ سره ایکسیسیو ویټ گین. اوس که چېرته یو مدر ده او هغه په پریګننسي کې مطلب داسې خوراک ډیر زیات وخوري نو هغه زموږ سره اوور نیوټریشن تم تلی شي، مطلب خوراک ډیر زیات وکړي نو صحیح نه نو زموږ سره اوور نیوټریشن طرف ته تلی شي. نو دا هم تاسو یاد ساتئ په دې کې دواړه کیسز راتلی شي، انډر نیوټریشن هم راتلی شي ډیورینګ پریګننسي او اوور نیوټریشن هم راتلی شي. ټیک ده. ښه جی. leads to the gestational diabetes mellitus GDM ورته وایي. GDM gestational diabetes mellitus هر هغه diabetes mellitus چې هغه په gestational period کې راځي. gestational period خو ما تاسو ته ویلی و کنه کم period ته وایي د پریګننسي او د ماشوم له چې کله پی ورکوي دغه پیریډ ته موږ gestational period وایو. ټیک ده. هایپرټنشن راتلی شي اینډ میکروسومیا لارج بیبي ماشوم چې دی هغه غټي میکرومین لارج اینډ سومیا مین باډي. صحیح ده. نو کله چې لارج باډي یا ته موږ سمپل ته موږ وایو لارج بیبي. صحیح ده. ښه. انکریز د سیزیرین سیکشن کوم چې ته موږ سی سیکشن وایو که نه نو انکریز د سیزیرین سیکشن ریسک اینډ چایلډهوډ اوبیسټي او چایلډهوډ اوبیسټي هم د دې ایکسیسیو ویټ گین د وجې نه یا د اوور نیوټریشن د وجې نه راتلی شي. نیکسټ زموږ سره میټرنل ایج ایکسټریمیټیز. اوس د دې زموږ سره ایکسټریمیټیز موږ تاسو ته په هغه زوړ سلایډ کې ویلو نو اډولسنټ پریګننسي ده او بل زموږ سره ایډوانس میټرنل ایج دی. نو اډولسنټ پریګننسي پای کې انډر 18 ایئرس چې دی هغه راځي. نو کمپټیشن بټوین د میټرنل اینډ فیټل نیډ د میټرنل نیډز هم په دغه کیس کې کله چې د 18 ایئر نه کمي هلته موږ تاسو ته یو رینج ویلی چې د 10 نه واخله د 19 پورې که نه خو دلته د هلته ما تاسو ته دا پوینټ هم ویلی چې په زیاتره بکونو کې چې دی هغه دغه ورکړی دی اډولسنټ چې دی هغه د 18 ایئر پورې دی. نو کله چې د 18 ایئر نه به کمه دی ته موږ اډولسنټ ایج وایو که نه نو اډولسنټ ایج کې د میټرنل نیډ ومي او د که چېرته پریګننسي وشي نو د فیټل نیډز ومي. صحیح ده. نو دغه فیټل نیډز او میټرنل نیډز دواړه د یو بل سره به صحیح په کمپټیشن کې به جنګ کي. صحیح ده. هایر ریسک اف انیمیا نو د هغې د وجې نه زموږ سره انیمیا راتلی شي، پریټرم برت کیدی شي اینډ لو برت فیټ راتلی شي. بلې ایډوانس میټرنل ایج نو دا زموږ سره کله 35 ایئر نه په پورته باندې واوړي مدر نو بیا هغې کې چې کله زموږ سره دغه کېږي څه ورته وایي پریګننسي کېږي نو انکریز د ریسک اف ګیسټیشنل ډیابیټیز اینډ هایپرټنشن د هغې د وجې نه مدر ته چې دی هغه ګیسټیشنل ډیابیټیز راتلی شي او هایپرټنشن راتلی شي. نیکسټ زموږ سره سوشیو اکنامک اینډ فوډ انسیکیورټي فیکټر. اوس دا زموږ سره یو داسې فیکټر دی چې دا په دې کې حصه اخلي سوشیو اکنامک اینډ security and food insecurity factor. پای کې زموږ سره poverty, limited food access and low nutrition literacy reduce their dietary diversity. کله چې زموږ سره poverty, limited food access مطلب فوډ ته چې د هغې ته access نه وي یو کس ته په غرونو کې اوسیږي نو د غرونو نه بازار ته راتله او بیا د هغې ځای نه خوراک وړل او مطلب هغه بیلنس ډایټ چې دی هغه
هغه متاثره کیږي د هغې د وجې نه. لو نیوټریشن لیټریسي ده، نیوټریشن په باره کې د خلکو سره مطلب علم نشته، نو هغه بیا څنګه خپل بیلنس ډایټ چې دی هغه وساتي. صحیح ده. کلچرل فوډ ریسټرکشن، بعضې کلچر داسې دي چې هغه مختلف قسمه خوراک چې دی په هغې کې صحیح په هغې کې ریسټرکشن ډیورینګ د پریګننسي may limit intake of the animal foods or fresh produce. نو زیاتره پریګننسي کې خلک وایي که نه کلچرل، لکه خو په کلچر ډیپینډ کوي، هر کلچر ځان خپل رولز هغوی که نه، نو بعضې کلچرز وایي چې په دې کې انیمل فوډ چې دي که نه نو هغه انټیک چې دی هغه به نه کوي. صحیح ده. بلې زموږ سره میټرنل ډیزیز، نو که چېرته په مدر کې ډیزیز وي، میټرنل ډیزیز وي، نو فری ایگزسټینګ کنډیشن لایک ډیابیټیز، یو ته څوک ډیابیټس وایي، دا خو د هر چا خپل دغه دی که نه، خو ډیابیټیز، hypertension, HIV or infection increase the nutritional need and require the special dietary management. Free existing condition که چېرته مدر ته یي، لکه پر ایگزامپل مدر دی هغه ته هایپرټنشن دی، HIV دی ورته، شوګر دی ورته، دغه شانتي انفیکشن دی ورته، نور نیوټریشنل، نو هغه زموږ سره هغه رسک چې دی هغه څه کوي، سیوا کوي، او د and require the special dietary management، او د هغې لپاره بیا special dietary management چې دی هغه پکار وي. بلې زموږ سره ګیسټرو انټسټینل پرابلم، نو مارننګ سیکنس، هارټ برن اینڈ کنسټیپیشن may lead to reduce the food intake and micronutrient deficiency. بعضې مدر داسې چې هغه خوراک چې دی هغه خوري نو هغه پې بد راځي. صحیح ده. لکه مارننګ سیکنس شو، سهار کې لکه مطلب هغه څه خوړی نه شي، یا دغه که نه. بلې هارټ برن وایي معده مې سوځي ایټسټرا، دا پکې راځي. کنسټیپیشن یې ورته قبض. صحیح ده. and may lead to reduce food intake، د دغې وجې نه هغه وایي معده مې سوځي، یا راته بل څه مسله ده، بل څه مسله ده، جي ای اپسیټ که نه، نو دغه کم ګیسټرو انټسټینل اپسیټ چې ورته کم یي، نو دا زموږ سره بیا په ریزلټ کې څه کېږي، ریډیوس د فوډ انټیک، بیا خوراک هغه کم خوري، چې کله خوراک کم خوري نو هغه بیا زموږ سره ډیفیشنسیز طرف ته خبره ځي. بلې زموږ سره ملټیپل پریګننسي، اوس یو مدر ده او هغه پر ایگزامپل ملټیپل پریګننسیز په هغې کې کېږي، لکه ټوینز یا ټریپلټس پریګننسیز ډیمانډ سیګنیفیکنټلی هایر کیلري، پروټین، آیرن اینډ فولیټ انټیک. بعضې مدر داسې چې هغې کې لکه مطلب ټوینز یي، 2 بچي یا 3 بچي، نو هغه 3 پریګننسي یا 2 پریګننسي هغه زموږ سره د یو په نسبت باندې بیا به ډبل دغه غواړي که نو، کیلریز به غواړي، دغه شان ډېر پروټین به غواړي، ډېر فولیټ به غواړي. نو چې کله انډیکیټ انټیک انکریز د ریسک اف د پری ټرم ډیلیوري، او چې کله ورته دغه خوراک او دغه انټیک ورته پوره نه کېږي، نو په هغې کې په ریزلټ کې بیا څه وي، پری ټرم ډیلیوري وي، او دغه شانتي لو برث ویټ وي، پری ټرم ډیلیوري اینډ لو برث ویټ. ټیک شو. ښه جي. سبسټانس یوز اینډ لایف سټایل فیکټر. اوس سبسټانس یوز کې زموږ سره څه راځي؟ سبسټانس یوز داسې دی که نه، هر هغه څیزونه چې هغه ته د مطلب ایز زه ورته ویم چې ایز ډرګ ته استعمالوي، ایز ډرګ، نو مطلب د نشې لپاره ته استعمالوي، هغې ته موږ څه وایو، سبسټانس یوز وایو. صحیح ده. ښه، مطلب ته په هغې باندې عادي ایډکټډ یې، نو دغې ته موږ سبسټانس یوز وایو. اینډ لایف سټایل فیکټر، بل په هغې کې زموږ سره فیکټر څه سره سموکینګ دی، نو سموکینګ زموږ سره مین افیکټ په چا باندې دی، ریډیوس د پلیسنټل اکسیجن سپلای. دا چې کوم پلیسنټا چې کوم اکسیجن ځي که نه، نو هغه څه کوي، افیکټ کوي، او په کوم پروسس افیکټ کوي، په کوم میکانیزم باندې، نو هغه میکانیزم طرف ته نه ځو. صحیح ده. خو تاسو صرف دا یاد ساتئ چې سموکینګ سره زموږ سره اکسیجن چې دی سپلای څه کېږي، کمیږي، فیټل گروث ریسټرکشن چې دی هغه راځي، بیا پیټس چې دی گروث نه کوي. بلې الکول، بعضې ملکونو کې په بعضې زموږ په دلته پاکستان کې هم زیاتره فیمیل چې دي اوس نن سبا سموکینګ کوي که نه، نو دا زموږ دپاره یو ډېر د غټه المیه ده، او بهر ملکونو کې خو زیاتره کوي. صحیح ده. موسټلی دلته خو دونه نشته، خو لږه زموږ د طرفونو خو ډېر بچ دي. خو بهرحال سموکینګ چې دی که نه، یو مدر چې دی هغه سموکینګ کوي، نو د هغې به صحیح ریډیوس د پلیسنټل اکسیجن سپلای، او بل به زموږ سره پیټل گروث ریسټرکشن به راځي. بلې الکوهل، شراب سکي، نو کازز د پیټل الکوهول سپیکټرم ډیسارډر، دا زموږ سره یو ډیزیز دی، یو ډیسارډر دی، FASD. صحیح ده. پیټل الکوهول سپیکټرم ډیسارډر چې دی دا ورته لګي. بلې کیفین، نو اسوسییټډ وذ د لو برث ویټ اینډ مسکریج، کله چې کیفین په ایکسس کې یوز کوي، دلته خبره د ایکسس ده. صحیح ده. چې کله په ډېر اماونټ کې دا یوز کوي، نو زموږ سره به لو برث ویټ پر راځي، او دغه شان مسکریج چې دی به راځي. فزیکل انیکټیویټي، یو کس ته هغه فزیکلی مطلب ایکسرسایز وغیره ورک آؤٹ نه کوي، نو انکریز د ریسک اف د ایکسیسیو ویټ گین اینڈ گیسټیشنل ډیابیټیز، او نو د دې سره به ریسک د څه سیوا کېږي چې ویټ گین مطلب بدن به یې غټېږي، او دغه شان ګیسټیشنل ډیابیټیز چې دی د هغې ریسک ورته وي. بیا نیکسټ دی زموږ سره نیوټریشنل انټرونشن فار د پرابلم ډیورینګ پریګننسي. اوس که چېرته پریګننسي کې زموږ سره پرابلمز راځي، نو د هغې دپاره موږ نیوټریشن مطلب خوراک به موږ کم استعمالوو، څنګه به استعمالوو، کم ټایم کې به استعمالوو. صحیح ده. نو هغې دپاره لږ انټرونشن دلته دوی ورکړي دي یو څو، نو هغه لږ ډسکس کوو ایزیلي. صحیح ده.
په هغې راټولونه اولنی نازیا اینډ وومیټینګ. نو که چېرته اوس زموږ سره یو ومن ده او هغه نازیا او وومیټینګ، نازیا او وومیټینګ کې ډفرنس کولی شئ که نه؟ نازیا دې ته وایي که نه چې لکه مطلب اکټیو وومیټینګ په دې کې نه وي، مطلب ستا صرف زړه درته خرابېږي نور الټۍ نه راځي، صحیح ده؟ نو دغې ته موږ نازیا وایو. چې کله اکټیو وومیټینګ هغې ته موږ سمپل بیا وومیټینګ ټرم ورکوو، صحیح ده؟ وومن شوډ بي اډوایز ټو. اوس موږ یو فیمیل ته هغې ته موږ څنګه اډوایز څنګه خبره پورته کوو؟ نو ایټینګ سمال هغې ته موږ وایو چې ته کوم خوراک چې کې هغه مطلب لږ کوه، فریکوینټ میل ایوری 2 to 3 hours، صحیح ده؟ مطلب هر 2 غنټې 3 غنټې پس چې دی هغه ته خوراک کوه، خو لکه لږ کوه، صحیح ده؟ لږ خوراک کوه خو مطلب لږ ټایم پسې کوه، صحیح ده؟ بلې eat the carbohydrate food such as dry cereals or hard candy before getting out of the bed in the morning. کله چې سهار کې راپاسي نو پکار ده چې هارډ کینډي وخوري یا ډرای سیریلز وخوري، نو دغه زموږ سره فوډس کې کاربوهایډریټس کې راځي، صحیح ده؟ نو سهار ټایم کې هغې دا پکاري. نیکسټ دی زموږ سره نازیا اینډ وومیټینګ. نازیا اینډ وومیټینګ دا خبره خو موږ وکړه، خو په دې کې لږ یو څو پوینټس دي دا یاد ساتئ چې اوایډ ډرنکینګ لیکویډز وذ میل. دغه سره چې د روټۍ خوري نو د هغې سره به کوشش کوي چې د هغې سره اوبه یو ځای نه څکي، صحیح ده؟ یو ځای څکل ورسره ښه نه وي. دغه شان اوایډ کافي، ټي اینډ سپایسي فوډ. سپایسي فوډ او چای یا کافي وغیره دا چې دا اوایډ کول پکار دي، مطلب دا خوړل نه دي پکار. لیمټ های پیټ فوډ، داسې هم پکار دی چې هغه مطلب کم فوډ چې خوري چې هغه زیات پیټ هم نه وي، مطلب غوړي او دا څیزونه پکې هم ډېر زیات های نه وي. بیکاز دې ډیلی د ګیسټریک ایمټینګ ټایم، ځکه چې د هغې مین وجه څه ده؟ موږ دلته خبره کوو چې فریکوینټ میل باخلي او ایوری 2 to 3 hours مطلب بعد باخلي که نه، نو هغې لپاره بیا زموږ لپاره سټمک ګیسټریک ایمټینګ چې دی هغه لازمي دی، خو چې کله پکې پیټ سي نو هغه بیا زموږ سره ټایم ډېر اخلي. نو د هغې د وجې نه موږ وایو چې های پیټي فوډ چې دا موږ لیمټ کړو. لیمټ مطلب دا دی چې په کم اماونټ کې به یې خورو. الیمینیټ د انډیویژول انټالرنس، او کوم چې انډیویژول انټالرنس دی دغه موږ الیمینیټ کړو. بل کنسټیپیشن. کنسټیپیشن مې بی کاز بای. اوس کنسټیپیشن د سره وجې نه راځي قبض. نو په دغه وومن کې په دغه فیمیلز کې صحیح کم چې پریګننسي والی ریلیکسیشن اف د ګیسټرو انټسټینل مسل ټون اینډ موټیلیټي. موږ به کوشش دا کوو چې لکه مطلب په هغه کیس کې به کنسټیپیشن په کیس کې خو مې بی کازډ بای دا سره وجې نه راځي. نو اصل کې اول هغه کاز خبره کړله. نو ریلیکسیشن اف هلته هغه کم مسلز چې دي په جي آی مسلز چې دي که نه، کم ګیسټرو انټسټینل مسلز چې دي د هغې موټیلیټي او ټون چې دی هغه زموږ سره څه شي ریلیکس شوی، هغه په ریلیکس پام کیږي. مطلب دا دی چې کولاو شوي، صحیح ده؟ دغه شانتې پریشر اف د پیټس ان د انټسټاین. اوس د پیټس پریشر هم په انټسټاین باندې دویم وجه یې دا ده. درېیمه وجه یې سره ډیکریز ان د فزیکل اکټیویټي. مطلب هغه فیمیل وایي چې لکه زما پریګننسي ده او زه مطلب چېرته تللی نه شم یا داسې که نه، نو فزیکل اکټیویټي کمه شي. دغه شانتې انډیکیټ انټیک اف د فلویډ اینډ فایبر، او دا هم یو کاز کېدای شي چې دغه مدر چې ده هغه فلویډ انټیک کم کوي یا فایبر انټیک کم کوي. فایبر چې زموږ سره زیاتره په دې سبزیانو په دې کې زموږ سره راځي. نو چې دغه انټیک نه وي، سایډ افیکټ اف کنزمپشن اف د آیرن سپلیمنټ. یو خبر به یاد ساتئ، دیٹ از د موسٹ امپارټنټ تھنګ چې زموږ سره سایډ افیکټ اف د کنزمپشن اف د آیرن سپلیمنټ. کله چې آیرن سپلیمنټس هغه په دې وجه خوري چې لکه مطلب زما پریګننسي لکه ښکلې صحیح وشي، صحیح ده؟ نو هغې دپاره آیرن سپلیمنټس خوري او د آیرن سپلیمنټ زموږ سره یو سایډ افیکټ کنسټیپیشن دی. ټیک ده؟ نیکسټ دی زموږ سره کنسټیپیشن کې بیا ته کیس نو د ټول اول خو دا دی که ډایټ دغه خبره ولته کوي انکریز د فایبر انټیک، ډرنک ایټ لیسٹ 8 ounce glasses of liquid daily. په کار دا دی چې تقریبا 8 ounce glasses چې دي که نه هغه د ورځې چې دی ډیلی لیکویډ چې دی هغه سکي، صحیح ده؟ دا شان ټرای هاټ واټر ود لیمن اور فرون جوس افن واکینګ ټو هیلپ سټیمولیټ د پیرسټالیسس، صحیح ده؟ په کار دا چې دا اوبه چې دي لږې ګرمي او نیمبو او دا څیزونه چې دي دا پکې اچولي نو دا زموږ سره پیرسټالیسس څه کوي؟ سټیمولیټ کوي، صحیح ده؟ پارټیسپیټ ان د ریګولر ایکسرسایز او ریګولر ایکسرسایز دی کوي، صحیح ده؟ بلې زموږ سره هارډ برن نو انکریج ټو کلاین ټو ایټ سمال. هغه ته موږ وایو چې ایټ سمال مطلب دا دی چې روټۍ کمه خوره. فریکوینټ میلز او مطلب دا دی چې لږ ټایم پس ګیپ ورکوه، بیا د هغه ګیپ نه پس لکه 2 to 3 hours ګیپ ورکوه، بیا د هغې نه پس خوره. دغې ته موږ فریکوینټ میلز وایو. اینډ الیمینیټ لیکویډ او ډیورنګ د میل چې دی که نه، ډیورنګ د میل روټۍ په دوران کې اوبه چې دی هغه الیمینیټ کا ختمي کا. امیډیټلی بیفور اینډ افټر د میل ټو ایوایډ د ګیسټریک ډسټنشن. د هغې د وجې نه ګیسټریک ډسټنشن چې دی به تاته نه راځي. ایوایډ کافي های پیټ فوډ اینډ سپایسز، دا خبره موږ الریډي شاته وکړې. الیمینیټ د انډیویژول انټالرنس. ایوایډ لاینګ ډاون اور بینډینګ اوور افټر ایټینګ.
د خوراک نه پس چې دی که نه وایي داسې نه چې ډایرکټ سملې او یا are bending over after eating یا وروسته د هغې نه ته څه کار مار لکه داسې شروع کړي خو لږ د هغې نه وروسته زموږ سره څه پکاري لږ واکینګ ایټسټرا دا پکاري. نیکسټ دی زموږ سره inadequate weight gain. نو اوس inadequate weight gain during the pregnancy increase the risk of giving birth to a low birth weight. اوس که چېرته یو مدر ده او هغه زموږ سره ویټ گین کو مطلب په پریګننسي په دوران کې هغه ډېره زیاته غټه شو نو د هغې یو ریسک زموږ سره څه دی چې لو برث ویټ پي چې کله د مدر دغه سیوا کېږي ویټ سیوا کېږي نو د انفینټ ویټ چې دی هغه به کمیږي دا به انورس وي صحیح ده. دغه شانتې لکه دیټ از ا بیبي ویټ لیس دین دا خبره ما تاسو ته کړې وه که نه چې 2.5 kg نه چې کله کم وي نو دا زموږ سره لو برث ویټ دی. نو هغه خبره یې صرف کړې ده چې 2500 ګرام یا 2.5 kg یو شی دی صحیح ده. نو 2500 ګرام نه به دا زموږ سره لیس وي. بل دی inadequate weight gain نو پای کې زموږ سره دی د recommended weight gain for the normal نو نارملی ورکړی چې women is 0.044 per week kg per week. د نارمل ویټ گین دا دی که نه چې نارمل ته فار ایگزامپل یو مدر ته هغه پریګننټ شوه نو تا په اولني ویک باندې د هغې ویټ وکړو او بیا په دویم ویک باندې د دې دواړو په دې منځ کې دا ډفرنس چې دی که نه نو هغه به زموږ سره 0.44 kg پر ویک په حساب باندې وایي صحیح ده. انډر ویټ وومن مور دین که چېرته انډر ویټ وومن نو هغې به 0.44 نه به زموږ سره پر ویک صحیح د دې نه بس یې وایي. خو چې کله زموږ سره اوور ویټ وومن نو هغې به 0.29 نه چې دی هغه به زموږ سره صحیح 0.29 by and women pregnant with twins او چې کله twins نو at least موږ له څومره پکار دی 0.44 kg پر ویک پکار دی. دا ویلیوز چې دی دا به یاد ساتئ MCQs پوینټ اف ویو سره اهمي دي صحیح ده. ښه جي یو ویلیو زموږ سره دا ده چې په صحیح حساب سره پر ویک په حساب سره 0.44 kg پر ویک دی او بل دی زموږ سره چې کله انډر ویټ نو په انډر ویټ په کیس کې به د دې نه به سیوایي صحیح ده. او چې کله زموږ سره اوور ویټ نو په اوور ویټ کې به زموږ سره about 0.29 kg پر ویک پي او دا بل چې دی دا بل خو موږ الریډي وی. بل inadequate weight gain inadequate weight gain کې زموږ سره هغه ټاپک دی خو مې اکر سیکنډري ټو اوس دا سره سیکنډري سره وجې نه راځي نو پور اپیټایټ ریلیټډ ټو نازیا دا یو نرسنګ ډایګنوز ورکړی دی چې لکه پور اپیټایټ ریلیټډ ټو نازیا وومیټینګ هارټ برن اور سموکینګ. اوس د پور اپیټایټ دا دی مطلب لوږه دته کمه لګي که نه نو لوږه چې دی هغه ورته نه لګي نو هغه سره وجې نه لګي نازیا ده او الټی وله ورځي یا الټی کوي یا هارټ برن دی یا سموکینګ دی صحیح ده. from inadequate intake the related to lack of knowledge or fear of gaining weight یا ورته د دې یره یي که نه خوراک د دې د وجې نه کوي چې لکه مطلب زه به غټ شم زما ویټ پسې وشي نو دغه هم زموږ سره یو فیکټر کیدی شي. ښه جي بل پوینټ پکې دا ورکړلی چې انکریج د کلاینټ ټو آسک د کوېسچن ان وربلایز فیلینګ. موږ به دا خبره کلاینټ ته کوو چې کوم مطلب تاسو خپل چې تاسو په ذهن کې چې کوم کوېسچن دي که نه نو هغه تاسو کوئ ان وربلایز د فیلینګ تاسو خپل فیلینګ چې دی هغه موږ ته وایئ صحیح ده. نو advise the client that the extra weight gain during the pregnancy is quickly lost during the lactation or quickly or through the dieting after pregnancy. موږ به کلاینټ ته دا خبره کوو که نه چې دا کم ستا ایکسټرا ویټ دی مطلب ویټ ستا سیوا شوی دی ډیورینګ د پریګننسي نو دا خو کویکلی به کم شي مطلب یو خو به ډیلیوري کې به کم شي ځکه چې دغه ته بهر به زموږ سره کم امنیاټیک فلویډز دي وغیره دغه فلویډز چې دي دا به بهر ته وځي نو د هغې سره به یو کم شي. دویمه خبره ډیورینګ د لیکټیشن به کم شي لیکټیشن ماشوم ته چې کله پی ورکوي نو د هغې سره به کم شي صحیح ده. اور تھرو ډایټینګ افټر د پریګننسي یا وروسته ته په ډایټ باندې شي نو د هغې سره هم کمیږي. بله خبره پکې دوی هغه ورکړله چې advise the client that if her diet is inadequate in calorie it probably inadequate in other nutrient. که چېرته دا خبره ورته موږ کلاینټ ته کوو که چېرته ستاسو خوراک چې دی هغه په کیلریز کې مطلب ستا ډیمانډز نه پوره کوي inadequate دی نو دا به ستا سره په نور نیوټرینټس کې چې دی په هغې کې به هم inadequate نو تاسو مطلب خوراک چې دی خپل چینج کوي. advise the client that although the fetus can use the maternal nutrient store if the mother diet is inadequate. که چېرته د مور د نیوټرینټس انټیک چې دی هغه زموږ سره صحیح هغه کم وي نو دغه شان بیا پیټس ته چې دی هغه خو د مور نه اخلي نو هغه ته بیا ډایرکټلی مسله وي. بل خبره پکې دا کړله چې advise the client that an inadequate intake can adversely affect the maternal nutrition. وایي کلاینټ ته به دا خبره وکړي کلاینټ مطلب دا دی چې کوم پیشنټ دی ستا کوم مدر ده هغه ته به دا خبره وکړي چې که inadequate intake ستا د فوډ وي نو دا adversely د maternal health چې دی هغه هم افیکټ کوي لکه فار ایگزامپل پور iron intake دی leading to anemia د iron intake د وجې نه ستا انیمیا راتلی شي چې ته کم مقدار کې اخلي. and infant health چې دی په هغې کې زموږ سره LBW
او بل انیمیا او ادر پوسټ نیټل کمپلیکیشن درته راتلی شي. دا آی بی ډبلیو دی. آی بی ډبلیو وایي زموږ سره انفلیمیټري باول ډیزیز ته. ټیک ته انفلیمیټري باول ډیزیز. بل زموږ سره excessive weight gain که چېرته اوس excessive weight gain نو may be related to over eating. که چېرته اوس ډېر زیات ویټ ګین نو هغه د زیات خوراک د وجې نه یا د سټرس د وجې نه هم کېدای شي ویټ ګین، او دغه شان ډیکریز ان د فزیکل اکټیویټي نه کوي نو هغې د وجې نه هم کېدای شي. نیکسټ دی زموږ سره excessive weight gain. اوس excessive weight gain چې دی په هغې کې زموږ سره زموږ کار به صحیح ایز ا نرس که نه نو counsel the client on the recommended rate and quantity of weight gain associated with the optimal maternal and infant health and successful breastfeeding. نو موږ به داسې کونسل کوو، موږ ورته وایو چې زموږ لکه ریکمنډډ ریټ او کوانټیټي اف ویټ ګین چې دی هغه زموږ سره د څه سره ایسوسیټډ دی؟ د آپټیمل میټرنل اینډ د انفنټ هیلث سره. مطلب دا دی، د دې خبرې مطلب دا دی چې کله زموږ سره ویټ ګین څومره ډیر کیږي نو دا د څه سره ریلیټډ دی؟ د انفنټ د هیلث سره او د میټرنل هیلث سره. هو وروسته د بریسټ فیډینګ نه، بریسټ فیډینګ په دوران کې به دا زموږ سره سکسسفولي دا څه کېږي؟ کمیږي. صحیح ده. ایکسپلین دیټ د ویټ ګین از ډسټرب امنګ د پیټس پلیسنټا اینډ میټرنل ټیشو. او دا به ورته هم ایکسپلین کړي چې دا ویټ ګین ستا د څه وجې نه کېږي؟ نو دا د پیټس د وجې نه کېږي. یو پیټس پکې پیدا کېږي، دویم پلیسنټا ده پکې، او دریم میټرنل ټیشوز چې هغه اراوند د پیټس چې دی هغه راځي نو هغې د وجې نه ایکسسیو ویټ ګین چې دی هغه کېږي. بل سیټ میوچولی اګرییبل ویټ ګین ګولز. هغه ته به ویټ ګین ګولز چې دی هغه به ورته ووایي، مطلب هغه په دې باندې اګري کړي. سبسټیټیوټ سکیم اور لو فیټ ملک فار هول ملک، او داسې مطلب ملک یا فارمولاز وغیره دا به ورله ورکړې، مطلب هغه به چینج کړی ورته سبسټیټیوټ کړی به که نه چې په هغې کې زموږ سره لو فیټي. صحیح ده. یا سکیم مطلب سکیم دا دی چې د هغې نه هغه کوم ملایي چې دی پیروی چې دی هغه ته صحیح لر کړی. صحیح ده. دغې ته موږ سکیم ملک وایو. بل بیک برویل اور سټیم فوډ انسټیډ اف فرایینګ، مطلب کم دغه چې خوراک چې دی داسې نه چې هغه ورله ته فرای کړي، مطلب په غوړو کې ورله سور کړي او ورکوي ورله، دغه چې دی دا هم د ویټ ګین چې دی هغه زموږ سره یو مین فیکټر دی که نه. نو پکار دا چې ته ورله بیکډ مطلب هغه داسې کړي چې وایشي ورله، لکه څنګه چې خلک ایګ چې دی بوایل کوي که نه نو هغه یو په غوړو کې هم پخېږي او یو بوایلینګ کې په هغه کې هم پخېږي. نو پکار دا دی چې ته ورله بوایلینګ وکړي. دغه زموږ سره ننني سلایډز وو. تھینک یو سو مچ. که ستاسو بیا هم څه کوېسچن وي نو هغه تاسو بس کمنټ باکس کې کولی شئ.